अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम जी 11 मरकज़ के साथ हैं। ये दो छोटे छोटे बच्चे हैं, इनसे पूछते हैं कि ये इस वक्त यहाँ पे क्या कर रहे हैं। तो ये पठान है इसमें। अस्सलाम वालेकुम संगी, पख्तून है संगी, देखिए मैंने से कह डलता राशा اخبارے خرسی او تا تو وچ تم کار کوا نو اس کھڑے لیٹ نہ دی اس خلص بجے ٹائم دے دش پیتا س کور تے نہ جائے ماما من کور تے جائے اس کور تے جائے کورم چرتا کی دی اندا دس شے دی دا بنے بو س کوی دا دس شے دی دا بنے بس کوی دا دی خورا شکن دی خوا دا بنے بس کوی دا با دا 100 روپے در لو کی ہاں सौ रुपए बदल गई। हाँ 100 रुपए बदल गई, 50 रुपए इधर गई। हाँ तारे में पैसे इधर कहीं पिला रहा हूँ तसन उमदे। हाँ उमैसा और उस्तासन उमदे बिलाल उमदे दे खतास तो पैसे इधर कम बता सकूर तलाट है उसको बस बे अब तो हुनर जय करा زای مړا اوس کور تلاړ شکه نه دا واخلا د پیسې دا ته واخلا او دا ته واخلا ها کور تلاړ شي او دا پری دی ها اوس نو وخت دی کنه زه کور تلاړ شي کنه اوس نو وخت دی او د سنوي چې بیا در نه سب بلوګانې ملوګانې به مخري کنه او اوس کور ته زای او بیا مره وزای شپې ها صحیح ده ټیک ته شابه پاسه شابه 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 تاسو ما خامره وزای بس بیا مره وزای ها تاسو یم شومان یې ها ماما دا اورو را دې څو د سو پیګر دا پری ها دې څو د سو پیګر دا پری دا وګي دا وګي تا روټه خړلې دا روټه دې خړلې دا او دې مو څه نه پایو او غره خو مړه شابه اوس کور ته شابه شابه دا پری دا کنه شابه دا کی زوم نشته دا ته شابه منډه وای کور ته منډه وای شابه دا ما شومان دې د شپې 10 بجې دي تقریبا 10 بجې جی 11 مرکز کے ساتھ یہ بچے کباڑ جمع کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ اس کو ہم پھر بھیجیں گے 50-60 روپے پر۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، پلیز خدا کے لیے یہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو رات کے وقت گھر سے باہر نکالنے نہ دیں، کیونکہ حالات آپ لوگوں کے سامنے ہیں۔ یہ دو بہت معصوم بچے ہیں اور میں نموں گا تو پوسو کو وہی چپلار میں سے غریب انسان دے اور غم تو وہی تاسو زیا کباب ٹلو۔ میرا بنی شکریہ۔